السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. اولاد هغه څه دي چې انسان تعالی جل جلاله د اولاد پر نفقه او د اولاد پر تربیه باندې اجر او ثوابونه ورکوي. د عبدالله بن عمر رضی الله عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وصحبه وسلم فرمایلی دي چې بس د انسان لره دغه ګناه چې دی د خپل اولاد رزق ضایع کوي. اولاد یې وږی وي، اولاد یې تږی وي، اولاد یې لڅ وي، خو لیکن دی چا څه ګټي هغه پر نورو لارو باندې مصرفوي. نو د اولاد نفقه پر پلار باندې لازم ده. وهب بن جابر وایي بیت المقدس ته رالم چې د برات د میاشتې 2-3 ورځې لا پاته وي. رمضان د روژې میاشت را ژندې وه. زما فکر دا و چې په بیت المقدس کې به د روژې میاشت تېره کړم. وایي عبدالله بن عمر رضی الله عنه په بیت المقدس کې و. وایي زه ورسره کښېنستم، د ده چوکیدار رالی. ده ما خپل چوکیدار ته وویل څه شي دپاره رالی؟ هغه ورته ویل جئت لحاجة لي، یو ضرورت مې ورالمه. هغه ویل تا د اولاد د اهل دپاره یو څه پرېښي دي چې دلته رالی؟ هغه چوکیدار یې ورته وایي نظرت فرأیت عندنا طعاما، ومې کتل څه شیان وباره زه جنرالي شوم. عبدالله بن عمر بن عاص رضی الله عنه مبارک ورته وایي والله ما دې په الله قسم ته به بېرته ځې، هغه کم حاجت ضرورت چې تا رااخیستی دی هغه به نه ادا کوې، ځې به. ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه اورېدلی دي چې بس ته انسان ته دا ګناه چې دی د خپل اولاد ضایع کوي، د هغو رزق ضایع کوي. او دغه رنګه د حکیم بن حزام څخه روایت دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وسوه چې کومه صدقه خیر ده؟ ایو صدقة افضل، کومه خیرات افضله دي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل په خپل اولاد خرچه کول، په خپل اولاد باندې مصرف کول، دغه ډېر افضله صدقه ده. او دغه رنګ عبدالله بن مسعود رضی الله عنه مبارک فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من اعطاه الله خیرا کاله، یو چاته مال ورکړي هغه خپل اولاد ونازوي، هغه څخه باندې بیا د نورو خلکو سره کومکونه امدادونه وکړي. او دغه رنګه د ابو هريره رضی الله عنه مبارک څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو وخت صحابه کرامو ته تصدقوا خیراتونه وکړي. یو صحابي ورته راغلی ویل یا رسول الله عندي دینار، زما سره یوه روپۍ ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وصحبه وسلم څه ورته وایي؟ وایي هغه یوه روپۍ په ځان مصرف کړه. صحابي ورته وایي عندي دینار اخر، له ما سره بل دینار هم شته. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي هغه پر ښځه باندې مصرف کړه. صحابي ورته یا رسول الله زما سره بل دینار هم شته. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ورته تصدق به علی ولدک، هغه پر خپل اولاد باندې مصرف کړه. صحابي ورته له ما سره بل دینار هم شته. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي هغه پر خپل خادم باندې مصرف کړه، هغه ته ورکړه. صحابي ورته یا رسول الله زما سره بل دینار هم شته. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک له هغه نو بره خیرات کړه. یوه روپۍ پر خپل ځان مصرف کړه. دومه رسول الله صلی الله علیه و آله وصحبه وسلم ورته وایي پر ښځه، دریم پر اولاد، څلورم خادم، پنځم نو چې در اضافه شوې هغه نو بیا ورکړه، مجاهدینو ته یې ورکړه. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه و آله وصحبه وسلم څخه روایت دی ابو هريره رضی الله عنه مبارک فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي دینار، یو دینار یوه روپۍ چې څوک خیرات کړي فی سبیل الله، د الله په لار کې په جهاد کې، و دینار او یو بل دینار خیرات کې د یو مریی په آزادولو کې، مریی آزاد کې، و دینار او بل دینار خیرات کې فقراو مساکینو ته یې ورکړي.
دینار بل دینار خیرات کې په خپل اهل باندې. رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم صحابه ته وایي افضلها دینار الذي انفقته على اهلك، افضل دینار افضل خیرات او ډیر ثواب هغه دي چې په خپل اهل باندې خیرات کې. او دغه رنګه د رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم په زمانه کې یو سړی مری آزاد کړي. رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم ته دا خبر ورسېدل. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک صحابه ته نور پیسې وشي لري کنه لري. صحابه ورته یا نور څه نه لرم بس دغه یو مری او هغه مې آزاد کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک صحابه کرام ته ځاو کې څوک په مری رانسی. نعیم بن عبد الله رضی الله عنه یو مری ورته رانیوی په 800 درهم باندې چې رسول الله دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک هغه صحابي ته ورکړل. ځه امرې یو خرچ کړه د خپل اولاد د پکه په برابر کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک هغه صحابي ته څه وایي خرچ کړه خپل ځان مصرف وکړه که درسه اضافه سو پر اهل که له هغه څخه هم اضافه سو پر قریبانو باندې که د هغه څخه هم اضافه سو بیا نو یمینې که و شمالې که راسته و چپه طرف ته چې د کوم همسایګان دي پسې ځه څه دې ته جوړېدلی چې مری دې ازادې کړي نو پر اولاد باندې نفقه ډېر اجر لري. محترمینو خپلو اولادو ته خرچې ورکوئ او خپلو ښځو ته خرچې ورکوئ. ډېر وخت ښځې زما چې دا پوښتنه وکړي وایي خاوند موږ ته خرچې نه راکوي خو زموږ ښځې اوس پر ده چا مصارف کوي دا اوسنۍ ښځې دا پخوانۍ خوارانې زما کوچنیان دي تر اوسه یې ما ته د دا نه دي ویلي چې یا ما ته کمیس راوړه یا ما ته ټوکری راوړه. دا اوس ماډرنې ښځې خو دونه مصارف کوي لکه بیخي ډېر مصارف کوي. نو هر ډول مصارف دې ښځې نه کوي ګزاره دې کوي او تاسو هم له ښځو سره ګزاره کوئ ښځو ته پیسې ورکوئ دغسې یې مه پرېږدئ نو دوی چا ته ووایي. او رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم فرمایي چې تاسو چې اولاد باندې کم مصرف کوي پر دې باندې تو اجر الله تاسو ته اجر درکوي. کم وګوره چې ستا ښځه خولې ته پورته کوي د خوراک او ستا اولاد په هغه کې له الله جل جلاله تاسو ته اجر درکوي. نو زه دا خلکو ته وایم چې مصارف خو کوئ پر کورو باندې خو نیت کې سم کړي د ثواب نیت کې وکړي او الله ثواب کې راکړي. الله جل جلاله دې زموږ ستاسو ټول ژوند د رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم په نبوي ژوند باندې رابطل کړي. حدیث رقم اول بیا تر 14 پورې صفحه 138 بیا تر 140 پورې کتاب العیال د امام ابي بکر بن ابن ابي الدنيا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته.